الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مرغرو ومين درم طول بقي يكون يا خير روان جاي لي لك شكر لازم بس روان يا خير من سر وصل مصطفى مصطفى منبع الصفا سيد الانبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فض شوقا اليه ليس ارجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فاتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حان اللقاء قال ف او دای وای سی امبار کې هوټل صحیح سور نشته روانې کاوی شنواری کا نو موږ سره وای او موږ تاسو ته خبرې کوو مرګرو دا موږ امبار کې وره خیرا او اوس په ځو سوابای تا نو روان دي خیرا او را شم په کې ډېر دي نو موږ سره وای لکتیل بواچو لکتم دي لکتیل بواچو ان بعد به ان شاء الله سرګرو د خیر سره تیله ماچول او باران دې ډېر قسم وسم بس اوس روان یو سره وسل تاسو کته سه ډېر قسم وسم دی او نمونه د خلکو پراتی دي مرګرو تاسو کته شي دا مخامه غرو نه وګورئ ډېر وی آی پی تور کوي او د شاه منصور کې روان دا کاجا د سکون کالین دې مشعل في الوفا شهیدا ها پلیټر موږ لراړو دی خیره او نور اډر باغوی بیا را نالو او بس موږ به اوس راخو دی خیره سره او نور غپ بیا لګو یادی الصلاة علی والسلام علی کان فی هدیه منهج وسط كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في الكرم قمة في العطاء مصطفى مصطفى
منبع للصفا. مرغور الحمد لله كان مخول دي خير سرا او تو تو لك راك كل او داي وي سقوا دو دا تو نو بس ايس كريم وان تو ايس كريم مو خو الحمد لله او تو مخول اوس بس جله يا خول دي فار من ايس كريم او تو الحمد لله مرغور من خو دبا كيو خول دي خير سرا او زو كور ولا بس او دا او كار ميتا بيشن ورنه كي اوس دي خير سرا روان جو